په ستوني کې یا په مرۍ کې د خوړو نښتل او بیا د همدې خوړو بیرته استفراق، ورسره د وزن کموالی او د وینې کموالی. که له داسې حالت سره مخ یاست یا د کور کم غړی مخ وي، نو څو ټکو ته باید لازمي خپله توجه راوګرځوئ. خواړه اخلو، ژوو یې، تیروو یې، مړۍ راغله مرۍ ته او بالاخره په مرۍ کې ونښتله، یا به په مرۍ کې لاندې کومه غده موجوده وي، کوم ټیومر موجود وي، نه پرېږدي چې دا خواړه لاندې ښکته شي، او یا به دا مرۍ تنګه وي، او یا به دا مرۍ حرکت نه کوي. اکلیزیا د مرۍ هغه مارپیچه حرکات دي یا پریسټالسس چې پکې نه کیږي او تر شا یې د عصبي سیستم ناروغۍ دي، خصوصا د ای ان اس انټریک نروس سیستم. که چیرې خواړه خورو او یو 10-20 دقیقې وروسته یې بیا استفراق کوو او په ژوندي ډول بغیر له دې چې تیزاب پکې مکس وي راجګېږي، دې ته اکلیزیا. په داسې حالت باندې بیا د اکلیزیا شک کولی شو. که خواړه ژوو، تیروو یې او په ستوني کې یا لاندې په مرۍ کې نښلي او بیرته یې را استفراق کوو، یا یې د اوبو په مرسته تیروو او ورسره مو وزن هم کم شوی، نو په داسې حالت کې د ټیومر یا د ملګنسۍ شتون مشکوک ده. باید انډاسکوپي وکړو او د وضعیت وګورو. د دغسې علایمو تظاهر ته موږ ډسفیجیا وایو. ډسفیجیا یا د ډوډۍ په تیرولو کې تکلیف. که خواړه بند شول، ډسفیجیا منځته راغله، نو د خوړو دا پایپ باید ټول تحقیق او مطالعه کړو. که حرکات پکې کم ول، د دې لپاره مانومتري معاینات موجود دي، هغه ممکن ده. انډاسکوپي ګولډ سټنډرډ معاینه ده. د داسې حالاتو کې انډاسکوپ کولی شي معالج په ټول وضعیت باندې آګاه وساتي. که چیرې اکلیزیا موجوده وي، د انډاسکوپي او مانومتري ترڅنګ بیریم میل یا د بیریم هغه اکسرې ډیره مهمه ده. بیریم به مریض ته ورکوو، هغه به انجس کوي او بیا به ریډیولوژیست اکسرې اخلي. او دا یو ډیره مشهوره نښه په اکسرې کې لري، د باز د مخوکې غوندې د مرۍ بیخ معلومیږي. او د اکلیزیا ترڅنګ ډسفیجیا بل کم وخت ممکنه ده منځ شي. ګورئ، مرۍ د 2 سږو په منځ کې تیره شوې ده. که چیرې په سږو کې ټیومر موجود وي، برونکوجینیک کارسینوما موجوده وي، یا په سږو کې داسې یو تکلیف موجود وي چې په مرۍ فشار وارد کړي، دلته هم خواړه بندېږي. د دې ډول ډسفیجیا لپاره بیا مهمه ده چې چست اکسرې هم ولرو، یو عکس د سینې د قفس واخلو. په ځینو حالاتو کې لیمف نودونه، دفاعي غدې چې د ټراکیا د قصبتري شاوخوا ته موجود دي، که لیمفاډیناپتي وشي یا د لیمفاوي غدې غټې شي، دا هم په مرۍ فشار واردوي او په سمه توګه خواړه نه خوړل کیږي. دا هم په اکسرې باندې تثبیت کولی شو. ورسره کولټرل ځینې ساین سیمټمز دي چې هغه باید مطالعه. که چیرې د مرۍ د قطر یا پایپ چرته تنګ شوی وي، سټرکچر پکې منځته راغلی وي، دلته هم خواړه ځي او نښلي، او له نښتلو وروسته بیا ریفلکس کې راجګېږي او ورسره اوډاینوفیجیا یا دردناکه بلعه یا دردناکه د خوړو تیرول هم جوړوي. د دې ټولو ترڅنګ رواني ستونزه، قهر، غوسه، تشویش، اندېښنې، اضطراب، یا په ټوله کې د ګټ برین اکسس په ناروغیو کې، یا د اعصابو د هضمي جهاز د محور په اختلال کې هم مریض ځینې وخت داسې وایي چې زما ګوله په یا مړۍ په ستوني کې نښتې ده، حال دا چې هلته هېڅ هم نښتې نه وي. دوی داسې فکر کوي چې ګواکې دلته یو څه نښتې دي. دغه بخش بیا ډسفیجیا نه بلل کیږي، دته موږ ګلوبس سنسیشن وایو. د ډسفیجیا هغه حالت یا د خوړو د بندېدلو هغه تصویر چې پکې وینه کمه وي، وزن مو له لاسه ورکړی او د کورنۍ او په پرګنیو کې د سرطانونو شتون ثابت شوی وي، دوی باید یو څه اندېښمن وي او زر د حالت تثبیت کړي او د معالجې لپاره یې مساعد کړي. مننه.